قرآن حکیم کے اللہ فرمائی کہ پدا کے خلق کے دری بیمارے بے روحانی بیمارے دری غٹ غٹ گناہ ہونا یو گناہ پا کداوچ دے خلق با ڈاکے کولے دا کمارو او دا سے ڈاکانا یو خو غلائی کنا چی پا پٹا را چانا شیو ہوئے کندرو کی دا شپیغ لو کی او چانا پا پٹا شیو ہوئی ننا دا خو صفا دا چا مخ کی با پی نیغ ورت للو سامان بیتے اوڑو نو ڈاکا بے کولا دا دو پی خکارا بے غلاغانے کولے او دویم پا کدا گناو چی دی با گناہ پٹا نکولا خکارا بے کولا او یو دریم خطرناک بیماری و پدے خلقو کے لو یہ گناہ چی قرآن حکیم کے اللہ فرمائی داغی گناہ متعلق چی دا گناہ دا دین مخ کے دا آدم علیہ السلام پا اولاد کے چانوہ کرے دا ردوی نشور ہوا اگا دا لکانو دا بدا مدی اللہ ایتی مسلمانو ساتھی دا دری بیماری و پدوی کی لوت علیہ السلام لگیا دیو نصیت ورتکی خو اللہ پہ دمرا فضل و احسان کرو چی دوی کمی زمکی وی دی دا علاقہ دا اردن او دا فلسطین پا میانس کی وی بحر اردن دا غی پا غالا باندی دا اردن او دا فلسطین پا میانس کی او دا سی آباد علاقہ و چی پلارو بخدت لنو دا سیوانو دا دی قسم قسم میو دا باغو نبو که دا دوی غلی خو بیز شو زیاده وی دوڑه و غلا و سبزه ترکاری خو دیر زیاده وی زمک عباده وی خو که دی سر پا میوم پل گزارا کولنو هر قسم میور دی پا باغونو که وا یو شاندار علاقه وا اسی دا رب العالمین یو عجیبه نظام دی چهلو که سزا ور کئی که نا او را گیره یه نو مخی دا دنیا نا نعمتونو دا سیوا کی چی سبا دونوی چی اللہ نو دا تنگو منو دا گناہ میں کولا نا دا نعمتون پی فراخ کی دوڑے و تزیادت کی میوی والا ور کی دا دنیا نعمتون ور کی نو چی پا اغی نعمتونو منشی نو بس بیا رب العالمین رونی سی دا دوی دا علاقی اللہ دمرا باد کلے وی چی دا دوی دا انارو دا دوی دا زیتون کم بوٹیو نو دا اغی اغا سانگی با دا لارو پا غارا باندی زمکی تراخ کتاوی چی پلارا بس اقلل نو خطل بنو گوتے بیوارو لے واغا میوہ بیدرو شکولا دا سی رب العالمین پا دی احسان کرو او دا میوہ دا باغون او دا عباد علاقا و سرسبز و شاداب سیراب علاقا باندی اللہ دا خلق و سول خو من مسلمان کی اوششتا بلکہ عام انسان کی اوازی مسلمان نا چی دا لارا طرف نا پا من تنگ دستیارا شنو فریادو نا کرو او کدا اللہ دا طرف نا نعمت راشین ہم دا اللہ شکریہ نا دا کرو حالانکہ اللہ فرمائی لئن شکرتم لازیدنکم کتاو زما دا نعمت قدر کو شکریہ ما دا کرا نا دا نعمت او دا مال او دورت خو اللہوی زما پلاس کری دا بدل دا نورم زیاد کرو اخو اللہ سے ربی ارسو لوت علیہ السلام راغی دیتے نصیت شروع دا غا نصیت اللہ علیہ سر بباغی پریوت خواہ انکم اناسو تتخرون تاسو منتوائے چی دا گناہ دا دا پلیت کار دیس خواہ تاسو دا سی پاک دامن را غلی ہے اسم خلق دا خبر کئی کرنے لیکن تا دا سی مسلح در اکڑے دا غلط خبری اگر دا مسلح در اکڑی نی اگر دیس انی کڑے خود آگر پلے گناہ دا خود تا تخوی دا نیکی خبر اکڑا کرنے دام پکار دی چی اسلح بلت دا نیکی خبر کئی نو پکار چی خپلن پی عملو کی کہ او سوی بلتا ہوئی چی دا گناہ مکو نو پکار دی چی خپلے پری دی کدے بلتا ہوئی چی نیکی کوا پا خپلے نکی بلتا ہوئی گناہ مکو دا گناہ پا خپلے کئی نو قیامت کی بکر اللہ بیاتا پوست کئی چی تاولی دا گناہ کولا بلتا دی وی مکو پا خپلے دی کولا بلتا دی وی نیکی کوا پا خپلے دی نکولا نو خبر دا چی خپلے سالی نیکیو کی پا خپلے سالی گناہ نکی او بلتا موئی بیا لیکن کہ یو صلی پا خپلے نکی او بلتے نی غلارو کھولے سب اللہ خبر اللہ تا تے نی غلارو کھولا تا غلپے غور رہے ورکے تا موسیقی زلے ایک لازی زبرگ را غلے زبرگ بچے تا جماعت نصیحتو نکے نسکو نگنا کہ خبر غلطہ کری ہوئے خبر دے غلطہ ہوگا خبر ٹھیک کری دا بس رہ گئے دا خیلتہ ہوئے کن تا سر خیلتہ ہوگا نو اغین دوت علیہ السلام تدا پی غور نو ورکل خواہ تا سو لے پاک بازی ہے ہاں لے پاکانی ہے او منتوائے چلا تا سو پدیتی ہے او دا گناہو نکوے
کله به دم کې کوله وطن مباس کله به دم کې کوله وجنو کله به پنځمونه لګول خو به هر کیف لوط علی السلام دا الله حکم پیغمبر خدا الله دا حکم مطابق لګیا دی خپل مهنت کوي خپل کار کوي د رب العالمین دا حکم مطابق لګیا دی او خپل تبلیغ ورته کوي او وی کې غدری جرمونه ګورز یو جرم اغلاو ډاکا څنګه به اغلا ډاکا کولا دا بار نه چې بچ تم تاجر راوي او هغه به مال د سوداګرۍ راوړو کپڑا به راوړو مثلا نہ بھی ہو دے کہ خوڑے چلا کپڑا میرا اوڑے دے کہ سوک اخلی اخوال امون پدے وطن کے بم خلق پا خانو باندے ما تلگ لگیا چھی سامانو نہ روڑا لو پدے غٹو غٹو ڈاگونو کی ویو گردو لو بیا با خلق رات کلو سامان بیتے تا اوڑا نو چا با کپڑا روڑا مثلا یو دے کہ بے خوڑے لے پسارو باندے بار دا کپڑا میرا اوڑے دے کہ سوک اخلی یو کس بوارا گئی تراکا کنے یو لس جوڑے کور تخیب خوخ بکو پگی آگا بتے آگا یو بل برا گئی اوڑا نسمان لگا بل براغی او شل مالا دکا بل براغی دکلی طور خلق براغون چون چا لس جوڑے چا پینده جوڑے چا تا جوڑے چا لس پینده لس جوڑے نا بیده کورتا جوڑے دی غریب با پتا مو چیزا دی که بخوخی کراو بڑی اخیر یو براغی او دو جوڑے ایر دی که مخوخا نشوان دا آوال یا لکل اللہ بندا دا خطا مانا لس جوڑی اوڑی دی ما خدا دان سرستا نم لی کلی لس جوڑی دی اوڑی دی او تارا اوڑی دو وینا ندرد دو جوڑی می اوڑی ویسلی پا موز غلا ولی را رہے دغه دوی کاله والا کنه له نو د سغال خو نه ما د منکلی ترالی په مونږ جامع خلک او په مونږ غلام راړي هغه مسافر وغه بل براغه هغه په پینځل له جوړې وړې ها دا درې جوړې دا والا خو هم پکې نه شوې یله که بد بخت ما غستانوم لیکلی ته خو پینځل له جوړې وړې دي نه نه یار په مونږ غلا راړي د ما د جامع ته نه ګوري نو شریفان خلک دې مونږ غلیو اوس په ما غلا راړي دا درې میوړې دي کاله والا کنه نه خپل کار کوا سیبا بس آقا جامعی با تی طول خلقو والی او دی غریب تا بیج دو دو یو یو دو دو یو یو راولا دا با مقصر تکول تی مانا خم بلاس جامعی راولی وی او آقا خطاس و مانا ظالمانو یولی طول قوم بوتا یو دلی چون چی تلیوانی کتا روغی چی صدی راولی آقی غریب بوتا غم پری خود جوز پا دیگه سوکا ما لا بڑا بیا بی لاسون تکول و خندل بیچی دا مالمو داد دوی آم گنا یو خبر رونو یاد و ساته یو صلی گناہ کئی اوپا ٹیکے گناہ سن گناہ دا گناہ دا اللہ خلاف او پا گناہ اللہ خواب پکے گی خوکو دا گناہ تا پٹا اکڑا او اللہ تر توبہ ویسنا چی پر وردگار دا گناہ مکڑا اترا تا معافیو کی ممکن دا چی پردی حق نی چا اللہ توبہ تو چی تر اخکار گناہ کئی انو پر ایک ورے اللہ دیر زیاد خواب پکے گی دا تر داڑے پا گناہ باندے زلور ہے زلور داڑا شوی تا پا گناہ زلور شوی پا گناہ دا گناہ خود اللہ خلاف تینو تو مخ پا مخ دا اللہ خلاف کے یو صلی چاپ پس پشی چاپ پٹے خبری کئی نو دا ہم کا خبرہ نگا غلط خبرہ نگا کو یو صلی چی مخامخ چاہتا را گئی و کنگلی وطا اکڑا یو پشی چاپ پٹے یو مخامخ نو دوارو کے فرق دیکھنا نو جتنا گناہ کے و اللہ تا مخامخ خود رہ دے او مخامخ گناہ کے نو پدے گورے اللہ ریل خپکی گزا اکثر ویم پین یہ مسلمان زندہ گیرے مخرا ہے ولی دا یو گناہ نہ دا دیر گناہ گناہ دی یو خدا را چی گناہ دا بس دا پیغمبر سنت تی او تاپ اخری دویم دا چی پا گناہ دی پیسے بیا ورکوی کتی پا نئی خری اخلی پیسے ورکے کتی پا خپل اخری نو پتری پا پایا بولا پتری اخلی نو پا گناہ پیسے ورکے او درم دا چی دا گناہ تا میشہ کے یو خوی اصلی یو گناہ یو زلو کی کنو دا خو ته هر سال کې پنی په دویم سال په خامخا کې دا ګناه ته همیشه کې همیشواله دی په وکړه ګناه یې کبیره باندې دی همیشواله وکړه او څلورم دا چې زړورتیا په کې د خلکو مخکې دا ګناه کې یو پټه ګناه دا تر خلکو مخکې ډاډه کې او پنځم دا دی چې تا ته دا ګناه ګناه نه ښکاري تا ته دا خریل مخ ښه ښکاري تو ایسا دا طولو نزیاد خشتے ہیں حالانکہ پیغمبر دا طولو نزیاد خشتا ہو انبیاء پیغمبران خشتا ہو خکولی ہو تا خود سڑی ہو دا خود امین کے تمید و فرق دے پیغمبران خکولی ہو گیر خکول شیر ہے تا دا پیغمبر صفت دے نو چی گیر خکول شیر ہے او دا پیغمبر صفت دے نو تا تا دا پیغمبر صفت خکولی نخکاری ہے او تا تا دا زنانو پشار مخکولی خکاری اسو نگتا گناہ شو
نو دین ازان ساتل پکار دی دا دنیا دا جن سپر پر لگی یا ورد جن دیو که دورا جن دیو که یومی آش دیو که لسمی آش دیو که کال دیو که دوکه خوی اوزل تتن دی کن او دا زوانه نمر که و دا بڑاوائی دا من سپر پر لگی دینم اللہ خبردار نو خبرم دی پوری کول رون چه خکار گناہ بانده اللہ گولی رضیت خبر کی گلی بلا خکار گناہ هونه کول او دا سی خکار گناہ هونه کولو پا مجلس کے شرم بہ نکو حضرت ابراہیم علیہ السلام یو ذل یو خپل خرائی را لے گرے وی دلاش دیر مدو شروع علیہ السلام سرا ملاقاتو نشو چی سنگا رے تاگی خبر را لراؤ چی غراغ سدوم خارتا نو دا خدا سدومیان خودے روان نو دے او کانی اچت کرد آگے وی چی دا سو پر پردیسی را غلی دے وصر پر باس شوی دے چی تس شنو آگا دے ابراہیم علیہ السلام آگا خرائی پر سر دا پاس پر کانی وشتی ملما وی مشت او جی پکانی ویشت نو داغی نبی نو بیدی نو داغی غریب دامک بی تک سور شو نو علاقا جی سرے دی پکانی ویشت نو تختا یا ما فیتی غوار یا زان پتکا نو داغی دا پاس راغی و آغد ابراہیم علیہ السلام اگا خورای غریب پرون و پوین و سا رون دا وی ما مٹ اکلا کونی وی مالا با پیسی راکی علاقا بدبختا دا سو پیسی غواری دیدی وی نیم کلم سر دیم را زخمی که جامعه دی را دبینو ران کلی مخ را دبینو ران کلی نو چه مافی نگواره تخت نه نو مانه پیسه گواره سو پیسه مانه گواره وی مخ می دل ران کل سور می کدل ده دیبال اللہ اس اجرت را که تالا قما پا مخ بانده خشتا کلی سور ران رو بایو او بی پاغی نپری خود قاضی لی بوتا نو قاضی پوره انصاف دارو شیر نا پرسان قاضی لے بوت قاضی کے دوار اور مقام مخ شو لکھا ولی وی سیب دی سلیلہ میرا مخ رنگ کا او دا دی مالا پیسے دی والا دو نظر ورطیا پا گنا اگی تخپل قاضیان معلوم ہو کر دو تاوی جد لکھو بی خوش آرے جد قاضی لے لعلمہ او قاضی بات مالا بدل والی وی قاضی سلامت ہو گورا لما دا مخ ویشتا سر سر میں زخمی شو بینی تیو بی دی مخ میں کل پوین و رنگ بند دی نو سیب مالا تی سوالا جیل کی واچا وا قاضی سے وی دی ٹک وی ولی ٹک وی زما چی مخ پا وینو رنگ کوی تالا پی رنگ سازی اپلا تالا مخ پا وینو رنگ که رنگ سازی دینا و قاضی بولا پیسے ورکے علی انصاف پیسے لاؤ اگر دید انصاف دو بس آغا دی ابراہیم علیہ السلام اگا خورایو ام دا اگا خورایو کانی دی گوتے که تشلق شو قاضی پدا سر دا پاسا ویشتو وی تالا چی ما سر رنگ کو زما پا تاسم بر پیسے دی رنگ سازی کی گی نو اگا زما پا دی دل ورکے لالو تا ولی تا ما د په ما کیږي چې مال مخوینه کا سره لاله رنگ نو زما پتا کی کین تعالی ما سره رنگ کا هغه ته له ما په دی ور دا سی او شهر نه پرسان او د ګنا یو سیستم شروع الله ګور دې صابر بادشاہ دې صبر کړي او چې الله نیول شروع کی کنه تاسو ګورای کړه فلسطین ته ګوره یا د نور ملکونو علاقه ته ګوره عراق تو گو رہے مسلمانان دی اور ان پر بھی مصیبتوں کی گرفتار دی منگا اللہ نے سوال کو چھے اللہ دا مسلمانان دی مصیبتوں نے محفوظ کر اور اللہ دا دقی طول مسلمانان میں امداد ہو اگر افغانستان دے اوکے عراق دے اوکے کشمیر دے اوکے بوسنیا دے اوکے فلسطین آسی من کی اقبلو کے سوچ کرو دا کل اللہ سے اخبار گو رہے اوپر دے اخبار کے چھے دا فلسطینیانو دا عراقیانو فوٹوان اسم راجی کے نا نزانانو پینٹو نا چولی تاسو بکتی دی اسم زنانا پینٹو ناچی تو فلسطین کے اسم پا اخبار کے کلے فوٹوان راشی کن نو دا اگوی اغا زنانا و اغا جنا کے اسم پتلو ناچی نو اللہ دیتا نگو چی دو ما شومان پا جنگ شی نو اخیار پلار دا دی چی خپل بچے ہوئے پردی نوئے که پردی ہوئی خل جگڑا جوڑا شوا نو خپل لسا پیلا ورکواتو چی بچے جنگ بنکے اغا بل لم پکا چی اغا خپل بچے ہوئے نو رب العالمین پدا سے وقت بے خپل مسلمان ہوئی کافر دغا گنا کئی داغا قواسب جہنم زیر ہے بیا زور دے خپل مسلمان لور کئی دے بیا ہوئی نو پا فحاشے باندے پا بدا ملے پا گناہ اللہ صبر کئی صبر کئی صبر کئی کچھ کل نیوک شروع کی فا اللہ یقینو کئی گولے دا اللہ دا گرفتا دا اللہ دا قہر سر بیا یو شیر برابر نا کل کل بعد خلق فریادو کی یار دا ظالم دو خدای و دا صبر کو دا ظالم نے زیم دا نبی علیہ السلام نے زیاد خوخ دا چا
دا اللہ پنیز اللہ دا دمر لاغن زیاد نزدے بل سوکنو دا اللہ در خوخ او دا پیغمبر علیہ السلام دشمن ابو جہل کہ دا اللہ سمر بدشنو دمر بل سوکنو دا محبوب دشمن ہے دیار لسنیم کال ابو جہل تکتے لیلے دیار لسکال پا مکہ مکرمہ کے ابو جہل دا پیغمبر علیہ السلام سر نخری کرلی آگے وطن نکو چی مدینی منوری تلالو دا بدر جنگ جوڑ شو تقریبا سو کال خوشا آغتے من جوڑے گی نو دیار لسنیم کال تقریبا پس ابو جہل لو نیو نو مردارے گی اللہ کو صبر کئی کو نیو کا کئی گوارے دا اللہ دا صبر نا نبی علیہ السلام ہم فرمائی قرآن کم اللہ وچی دا اللہ دا صبر بائن دو کا نشہ گوارے نو مو آئے چا اللہ صبر کئی گئے اللہ ماتا سوئینا نو چا رونی سی گوارے بیا دا اللہ دا قہر سر یو شیر سمنا لی نو دی بدا گناہ ہو نا کولاو گناہ بے کول او داکی بے کولے او دری مچے کم گناہ کولا دا لکانو بدا ملی لود علیہ السلام وطوئی اتأتون الفاحشا ما سبقتم بها من احد من العالمین تاسو داس گناہ کوئے چی دا گناہ ستاسو نمخ کے دا آدم علیہ السلام پاولاد کی چانہ رکھڑے دا دو شورو کڑے دا بدم علی بے کولا او عام مجلسوں کے بے کولا او دا سی گناہ دا گولے کتاسو نظر او سو چکے انو دا زنگل حیوانات ہم دا دی گناہ ندان ساتھی دا زنگل حیوان ہم نکے دا دا خطرناک گناہ دا او دا سزا سدا لما علماء اکرام دا دی سزا کی اختلاف کئی بعض علماء وی پتورت سرون او حال دی دوارونا او دا جوسے والا خواما پا جہا پا اورے اس والا تیل پہ واچو تیلے وطا بردکا او زمان گے امام ابو حنیف رحمت اللہ علیہ فرمائی کہ ندا سمکاوا پا خار کے چی دا ٹولو نا اچت بلڈنگی التے وہ خیجا ودا غدے نا ارو غردہ دا دمر خطرناک گناہ دا او نبی علیہ السلام فرمائی اقتل الفائل والمفعول بھی دا دوالا ملکی ہوئی ختم ہے کہ دا دمر سنگین و دمر خطرناک گناہ دا پلے اللہ ذو الجلال دے جات خفکی گی لے روئے گناہ دا نو دا خطرناک گناہ دا سپک گناہ دی کولا او چلیو تعالی السلام میں منے کول خاندہ بے او پورے کولا آخر کدر رب العالمین انا قہر او دا اللہ غزب پا جوش کے راگ نو چلی دا اللہ قہر او غزب پا جوش کے راشنو باس بیا پا دعا گانو کار نکی بیا کہ دیر دعا گانے کیو دیر چگے وے مگر بیا کار نکی حضرت ابراہیم علیہ السلام پلار روان دے او دری فرشتے را دے او دری والا فرشتے دا انسان پا شکل کی وی ابراہیم علیہ السلام خکار لتلے ہو دا دری والا فرشتے اولی دلے نا ابراہیم علیہ السلام دیر مہمان نواز انتہائی زیادہ تاسو من مانے ہوئے ہو ویرازے کورتے بود کورے کین ہو لو او خپلی بی بی دا والا گئے کہ درے میل مانے لی او تو میرا بانیو کا شاہ بدوی رسا دا خوراک انتظام ہوکا سیب دے وقتی کو دا خوراک سوکو بس وی دا سخے والا لال کہ او سخے رو نیو او اگر والا زب حکو پا خپلا او اگر وقت مخی والا رو تکلا اگر وقت پا کاسا کی یا پا یلوغی گراوا غشتو میل مانو تے مخی کی خود میل مانو وقت لگو تے نوری وی خواه کن نو بس دیو یاری دکا آغا زمانه که دایو رواجو دا آغی خلقو چی چا با پچا داکا گردولا نو یا چا تبی نیت خرابو دا آغی خوراک بین خورا اس خو بلشان لو بند اس خو پی خور که اکثر پا اخباراتو که رازی پا کور ورشی سڑی ملکی داکاو گردائی او یه دفرج نیت میوی او کیلی او سیوان رواغشتل او اغیر او قرل و پوستو که بزای پری خود لو لاره عجیبا نظام دی پا خدا یقینو کن درندگان دی داخل دا اللہ یار پڑکی نشتا دا سوچ نشتا جدب اللہ تر قیامت پر از مخامخ کے گم قیامت خلا لرے دی قبر کی با مخامخ کے گم نخری باو کم پیسی باو گتم دولت باو گتم خود دی قبر نبنم ہو کبنم حل تا خوبیا ما سر آیت نشتا قسم دی دا اللہ یار دا منگلون نوتی دا کدا من پڑکی دا اللہ یار را لعش پم دی حل تا اگا کور والا اخبار لکی وینی بیگی یا پا وینو کی ترپیگی او دمرا دا خدای نن یاری دل نیست جدا غید فرج نبا سامان راوالی اگا کیلو ملتے دی باغا خوری پستکی با مطاور داغی زمانی دا کیا روالی خیر داکا کم تا
چا نمڑے کئی چا سر زیادتی کئی نو داغی خوراک پیمتا چه ابراہیم علیہ السلام بتاو پتر چه دوی خو ای خوراک لگو تی نوزی بس کو یاری دا بس ہوئی نکوری منو نکوری دا دوی نیت خراب دی من تیر نیت درست ندی منو نکوری بس چه ہوئی یاریت کلی ابراہیم علیہ السلام پی پوش ہو چه دا خو نیتو نی خراب دی نو فورا فرشتی و توینا انا رسول ربک من دا استاد رب استازیو نیاریک بلکل لکی چه حس فکر و سوچ رانا والی استاد رب استازیو سلام علیه من دو خبر لرا غلی یو انا ارسلنا الى قوم لوط لوط علیہ السلام قوم تر لگی شی بس اغه لوط علیہ السلام خیری کړی دی او خیری ال الله په دربار کې قبول دی موږ غیلا غلی یو غی وجن پرې دونه بدا قوم نن تبا کو او تعالی مې خبر لرا غلی یو اغه دا چې تا د الله نه سوال کړی دی نو ستا بی بی د حضرت ساره رضی الله عنها اغه له الله یو زوی ورکړي ورسا پختانه وی کنه وی غم او خوشالی چلا رور خور دی حضرت ابراهیم علیہ السلام و حضرت ساری لده زوی خوش خبری ورکی تی تاسو لبا اللہ زوی در کی مبارک او دعوت وی چی در وار قوم نم تبا کوئی نپریدو حضرت پاغی غم او پا دوی خوشالی حضرت ساری رضی اللہ عنہ کور کیوا ممکن در در میل منو زیم کور سر بنیز دیو دیوال با خبر اغیو ہو رہ دی ناغیر تعجب دو جن مختا دا سه زنانا اکثر سپو لگو که ده خوش آلینا یا تعجب ده وجه نخواه زمان بسنگ اولاد کی گیده خوی بوده ما او شنده بوده ما ابراهیم علیه السلام موجه ده قوم بوده ما خدم این بوده ده او ده بچو ده پیدا که دو چه اغا کم طاقت ده او اللہ تعالی انسان لکم طاقت ورکی نده ماشتا نده ماده بی بیشتا ده دام سووه اغیو تو ایداد اللہ فیصل ده بس او اللہ چکم فیصلے کی وطاقہ کی دو مرنے نا طاقت خو اللہ ورکے خودے پاکی دا الکنم دا طاقت اغشتی شی دا جنینم اغشتی شی بڑالی امور کولی جو بڑالی امور کولی شی نا خود اللہ خو خرا دی کسی دا بس یقین خو برابر شو ویس سکرے بیدے لوت علیہ السلام قوم لزو ان فیہا لوتا پاسوال تلے دمار وارو چی دی پکی پوراں لکی ارار آل شی قوم عذاب ورکے دمار وارو چی دی لکل اللہ عذاب چرا شی کنا تک دا پیغمبر اللہ ساتی و چه عذاب راشی نو عذاب سر بیا پختانه وی کنه و چه سر وی لاندم سوزی پیدا اللہ عذاب یو شن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی یو قوم براجی پا بیت اللہ با حملہ کئی اخیر زمانہ کی نو چه دی صحرا ترا مخامخ شی نا اللہ بے حلاک کی نو چه سمر قوم دی زمک بوش لیگی اور طول با پینا نوزی کعبہ بتا اللہ بچ کی صحابہ تکوس کی اللہ رسول جنگ پنیا تر اگر یہ رب جہنم تدی او کہ خوب اسی پا قافلہ کرا روانی او نیکانی نے مسلمانان یہ رب اللہ جنت تدی فازا بیا یو شان رہے نے ابراہیم علیہ السلام بانے فورا میرا اے دا اللہ استاد پاگے کے خوب زمار وارد لوت علیہ السلام ویدہ اللہ فیصلہ را رہے لوت علیہ السلام اور آغا قوم آغا خاندان میں بچ کی تاو بچ کی صرف یا وخد را لوت علیہ السلام کی اغم در قوم مخبری کئی جاسوس ادا ابا حلاکی گیو باقی باغ بچ گی رال دل تک لوت علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام نقود زوی زیر ہوئی چی لوت علیہ السلام لدوی رو رسیدل پا خشتاو شکلو مزیدہ دولی لکان نو چوانا لا فرشتی پاغ شکل لکھول چرا لوت علیہ السلام لو لوت علیہ السلام بھی تا او قتل نو داغی غریب پڑا باندی یا رالت یا خدا یا سوکی ہے ومین بیل مانوی اس بدا سکی گدا کھوڑی دولی لکان اور ایر خشتا دی خوبصورت دی او چھے اللہ ذو الجلال پا کل شکل لا لی گنا وقل شکل امین یا اللہ دا مادا قوم تی خبر نشی اگی کی خدا گندہ بیماری دا رسوان شم پروردگار سو کوئی قوم پا خبلا خبر چو سو کوئی چلی خذی اگر پلیتا خذا چوانا غی جاسوسی اکلا او چلی سنگرانا نواتر کورتا دی غریب دیر زیاد اللہ وی دواقع بهم زران سی ابهم و دواقع بهم زران غم جن شولکی فکر را غی چی داخو زبان دکل میل مبیدتی چی دا چاوی پا خدا دا غی بیدتی دا داخو بزمان غشت بیدتیش دا مسا چل کی گی تا خلق خبر چی خبر چو تو رالر و دیتا خو پتن نگی دا فرشتی
اخو انسان په شکل چې هغه څنګه راځل د دروازه باندې کړو دروازه یې وتړو ورلر وسه کوي وی ورلر کته مونږ دلته ستاره ګوره دومره داړو د خبيث بچي خپل پیغمبر نه حیا نه کوي نه یو بل نه د خلکو نه حیا نه کوي چا کې خو حیاوي دنا پټو کی کنه وسه کوي وی تاته مونږ پته نه لګي چې ته مونږ ته پوښتنه کوي وسه کوي نه مېلمان څوک دی ورلر کوي مونږ ته دے غریب و تزولینی والشورو کو جدا خدای خاطر دا سکر ما میل ونو تا مرس فاکر ممی شرم او که خام خاستاسو دا قبل خواهشاتو خبری نستاسو دا قوم دا سمر جنکی اگر دا پیغمبر دا مالون دا قوم جنکی دا پیغمبر اولادی دی سر نکاگانی بدل او کر خدا اللہ لحاظو که دا خدای خاطر که چی ما مرس فاکر مینتو نو تقی زارے اگی ورل دکی ورکو چی دروازہ کر تا تا معلومات نشتا چه من سل رازو دوازه کلاوا دخلی نیو تکیو خد لو ان لی بکم قوان او آوی لارکن شدید یر آرمان کو زما طاقت وی خپل خپل طاقت نوی یا زما یو مضبوط قوم وی نو سخباوا که خپل طاقت نوی چی دید اسما مزا سکولی وی او که مضبوط قوم وی نو بس بیابم بیمالا نوی راغلی قوارمان دخلی تا مسافرین بلدین راغلی بکل قوم وی مضبوط نشتا بل طاقت من نشتا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے یرحم اللہ لوتا اللہ دیوی پلوت علیہ السلام رحمو کی اللہ پیغمبر خدا خبر اولا نو پکا تکا دا ما خبل طاقت رے یا دا ما قوم بے نا دا اللہ نلوی طاقت دا بل چا دے دا چا دے خبل طاقت اڈو بینا دا چا دے خبل قوم اڈو بینا اللہ دار چاشتا خدای چی صلی رو نیسی دا ما دے پا خدای قسمی کا طاقت اخلاص کی غب غب پالوانان تاسو بخبل دیده دید او چه اللہ سو کرونی سی قسم پا خدای که قوم اخلاص کی نی بچی خلاصو لیشی نی مال خلاصو لیشی دا اللہ نپڑا که یرا پیدا که مسلمان آم و نبی علیہ السلام او فرمائے اللہ دی پلوت علیہ السلام رحم ویداولا نورو پکا دوی زور لگئی خیر که چه خورن نکوی خان خورن نلرکی او لیگا پا دیوال دارو نی پا دیوال دارو لیدو کوشش شورو اگر فرشتی لوت علیہ السلام توی غم مکو سوچ چونکی دوازہ کلاو کی لن یسولونا دی منتحر گز نشرالا سیدے من دا اللہ استازیو فرشتیو نن راغلیو دویل عذاب ورکو دروازہ وطا کلاو کا باس لوت علیہ السلام دمر بیا خوشالا شو اگر دردمند وجنا وی کلب عذاب ورکو اللہ شاب اس دروالا ورکے یہ لیسا صبح بھی قریب لیسا صبح بھی قریب سبا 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 قرآن زیر کرنے لکھ سبر گاؤ لیکن یہ ٹیم سبا ہے سار وقتی والا عذاب ورکو خوش دروازے ورطا کولو قرآن روایت قرآن چھے جبریل علیہ السلام ورطا خپل وزر لگو اندا سے اولا قو چھے یہ لقو آغا طول اللہ پستر قرآن دکلا جو او طول لان دشو آغا زیر لان دشو دا تو جادوگر میلمانی روز تیری چھے منگا پستر گران دیکھ بدوی کے ویتا سو میرا بانیو سو کے شاب اکڑا کڑا والے سارو بانیس پل سامانیوں میں بار کے اور دو کلی نمزے اور جتا سو سنگے اوت ہے سہر وقتی با پدید اللہ عذاب رہا لوت علیہ السلام تو جیو خضر بس بڑی غم نکے تدی متعلقاں فیصلہ شے بدوی خضر در پلے کڑی کڑی رہن غفتے چکم ساری ماری ورسر ویا سے پسر بانی سامان ہو لیشو اگر بار کر اور دو کلی نمزے داغے وقت کم دا قوم ذہن لگورے سو کرا نہ یعنی کہ دغی وقت کی دوی اگر اخپل اسلام و اخپل ایمان کامل کرے وے او دا اللہ پا حضور کے توبہ استے وے نوری لیونی صلی اللہ علیہ وسلم نقوم توبہ اللہ قبول نکلا سا سوچے رہا لگے نیلار لوت ہے روان دی او خز سو کوئی نکلا چیز نظم دے قوم نا او سو کوئی شاشا تب اے خز قتل رب العالمین پہ درے قسم عذاب را وسنیا درے قسم عذاب سا شیر یو خدا وا چی جبریل علیہ السلام راغ یو مضبوطا چغے پہ ہوا لہا خم مضبوطا دو ام دعوی چی دا دوی دا عبادے اوچا تکلے دا پینز خارونا دوچا تکل اسمان تا او بعض روایاتو کی راضی چی دمرے دا دوی دا عبادے دا زمک اسمان تا اوچا تکل چی دلی چرگانو بانگونو دا سپو وازون اسمان کے وری دیشو دونے سپو رسولا او دا اغزین پر علاوڑے کلا او یوازی را لولی کولم نو دا پاسے پی دا کانو بارانو نمکنے اسم تاسو تاریخو گو رہے
ناغی تا بحیر لوتم وطوئی بحیر مردارم وطوئی او دا تاریخ دانان زید آغی سیرم کئی تاریخ کی باقیده پر دی کمپیوٹر بانی داغی اسی دن جوڑا شوی دا باقیده پر دی کمپیوٹر داغی را داغا ما پخ پل کتل دی آغا سور طوئی فوٹو کمپیوٹر بار آغا علاقب چی اسم تاریخ دانان وئی چی دا چی تا پخوا دل تا کلیو پا زلزل و تبا شوی دی ناغی عبادی لولی پر تیری سلور سوا میٹر پا زمکا کے ندوی عبادی لان دلار سلور سوا میٹر نخکت لار دا پاسا پی اوبر ہوا تی دریا پغارا او آغا بحیر مردار و تولی وئی اسم او بو کی بجی سلی پریزی نو پاکی سلی دوبی گی او بو دا خاصیت تی تی پاکی پریوتی نو دوبی گی با اگه او بو کی خلق دغسی وردانگی دوبول نکی اگه او بو کی اگه خپل دا دوبول اگه طاقتم نشتا ما پا خپل پا کمپیوٹر بانده اگه تا کمپیوٹر یا پا کولی غندی و سیری پا غیخ کاری ما کتا گل اگه او بو کی اگه طاقت نشتا رجی سلی پا کی دوبشی خلق پا کی وردی کی نی پا کی دوبول نکی داس پا کی گردی را گل داد رب العالمین دا قهر او دا اللہ دا غضب اگه سزا شو قرآن کی اللہ فرمائی کنا ان بطش ربک لشدید دا اللہ نیول او دا اللہ غضب گر لیر سخت لیر سخت ان بطش ربک اللہ نیول انہو هو یبدئ و یعید پیدا کولم اللہ کی او بیا واپس کولم اللہ کی دوبارہ جنم اللہ ورکی رنبی جنم اللہ ورکی وهو الغفور الودود اللہ بخون کم دے خلق سرمین ہم کئی ذو العرش المجید دا غیر لوی عرش خاون دے اور غیر لوی بزرگے خاون دے فعال لما یرید چس سکین اللہ کولیشی هل اتاک حدیث الجنود فرعون و سمود تا توی دا فرعونیانو دا سمودیانو دا دی لوت علیہ السلام و رد نور اللہ کرو خبری ندی ماری بل اللذین کفروا فی تکذیب لیکن کافران اسم اللہ دا اللہ لا طول خبر درور گلنی واللہ من ورائهم محیط اللہ اذا ما طاقت دے طول خلق نگی کافر تاو لیکن بیان نیول کم نگا مارا طاقت مقابل سوکنی شکلو بہر کیف دات خبر معلوم شو کیا خو گناہ بلکل گناہ دا اللہ پہ خپکی گی دا اللہ خلاف دے اخکار گناہ باندے اللہ دے خپکی گی اخکار گناہ باندے گی دیم دادا چی غلاو داکا دادا اللہ دا قہر سبب دے او بل درم گنا چیزا کم خطرناک گنا دا اللہ ایتی مسلمانو ساتے دا دے گنا دا وجن رب العالمین دا تو قوم تبا برباد کر او اللہ دام خی چکہ یو صلی ہوئی چیزا ما دے لویم طاقت دے لوی طاقت دے نو دا اللہ دا طاقت دے لوی طاقت دے چاہنے شکے دے دا رب العالمین غضب لا دا خدا قہر لا ورطلل دا نری پکان دا اللہ مقابلہ نرم پکان کسرین گنو شی فوراً دا اللہ نا معافی غختل پکار دی دا دنیا پر دولت دا دنیا پر طاقت باندے پر اخپل دول ڈال باندے پر اخپل قومیت باندے پر اخپل پکوٹو پکونو باندے پر اخپل نوکرانو ایس اعتماد ساتل نری پکار دی اعتماد و بروسا دا تیر دا اللہ پر دا پکار دی رب العالمین دے مردی گناہونو نو ساتی اور اللہ دے مولا دا نیک و عمالو توفق را نصیب کی نعت شریف کی کہ جانان لفظ راشی نو خیر دے نبی علیہ السلام تا جانان لفظ استعمال دل ٹھیک تا کہنا جانان ہو خلف لفظ دے پختو کے دوستا ہوئی چاہ سارا چاہ مینے ناغل پارا خلق جانان لفظ استعمال دے دو وسیلی خو دیر قسمون دی کہنا بعضی قسمون سی دی اور بعضی قسمون سی ندی چل پنیک و عمال و صلی وسیلہ نیسی نیک عمال لکہ دا غار اگر حدیث پیدا تبیل ہوگا درے کسانو درے وار اقبل نیک عمال اللہ تا وسیلہ کلک نو خیال دو تو گناہ پکی نشتر او یو خذ لخاون طلاق نہیں ور کرے او عدالت ولا طلاق ور کی نواد کول شکل دا خوی اوڑے رب دا مسئلہ را دیکھ بیا پورا تفصیل چی منگورو نگاغیب پرانا کی فیصلہ پکار بعضی صلیوی اگا اس قسم غلطی نہیں ہوئی غلطی دے خزی بھی او اگا عدالت تلال شیو سخت پیسے میں سے استعمال کی او عدالت دے خاون نہ جدا کی او بعد دے چی اگا دے خاون غلطی بھی ندا مسئلہ دا سے ندا دیکھ اجمالی خبر من نکو ناگا تنسیخ قاضی والا اگدہ مسئلہ دا دیکھ چی چاہ ترہ مسئلہ پیخی
ناغی دی مسئلہ بیازان لخبلا را بیتو کی چی ما پوئی کی ناغی مطابق جواب بول گران و محترم و اوریدل کو دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس سیب دا 136 نمبر کے صدق شو پدے کے تاسو دا حضرت لوت علیہ السلام واقعہ وولیلا دا بتاسو تا پی خور خار کے بیرون کچرے گیٹ اشرف روڈ سے فقیر خان ناصر خان کے سٹ ہاؤس کے ناصر خان اور حیدر خان سلام ملاوے گی ٹیلی فون نمبر دے 25 29 12. حاجی صاحب تاسو دے تا معلوم دا الحمدللہ و دندار انسان دے دن سر امین دا اللہ و رسول سر محبت امین دا نو اللہ ذو الجلال پہ خصوصی فضلو کا کہ دا دی پکور کے رب العالمین دا قرآن شریف دا ناظرے و دا حفظ یا عظیم احسان کا اللہ ذو الجلال دے دتا و دا خاندان تا مبارک یو خدا معشوم دا کم چه ما سرا ناستا دا رب العالمین و تا قرآن حکیم از دکر دام دا اللہ فضل و کرم نکول و الحمدللہ یو دا دی دا کور و آنوی زمن خور دا اللہ ذو الجلال پا غیر دا فضلو که که قرآن شریف و حفظ کا یادے که دا دا دی دا پارم و زمن دا پارم او دا بدویم که دا زمن دا غا مرحوم نکر دا اغی اغا دعاگانی و دا اغی برکتون دی که دا اللہ فضل دی دا زمان درے و خور دا چه قرآن شریف ورطا اللہ و یاد دی او بیا زنانو سر چه معشومانی دا کورکاری نو قرآن شریف یادول برو دیر بران کارن اکثر زنانو قرآن شریف مخ کی یاد کری او دا وعدن پس تی بیا ایر شی لیکن دا دا اللہ فضل دی دا رب العالمین کرم دی او دا اللہ احسان دی چی سرد دا غدم را مصروفیاتو دا کور دا کار وغیرہ سران پہ اللہ فضل و کرم کر او دا قرآن حکیم حفظ کر اللہ دے تا دا قرآن حکیم یاد کی روم دایا و خبر یاد استاتے خبر کی قرآن حکیم زمونگ استاس دا پانا دا ہدایت چی علو ذریعہ دا اللہ پاک دا اخفل کتاب و قرآن حکیم چی نازل کردے دو کے لئے رضیات فیدی دی او چکم دا اللہ کلامی او دا اللہ خبری وی قرآن خدا اللہ خبری دی نو چی دا اللہ کلام او دا اللہ پا خبرو کے فیدہ نہیں نو فیدہ بگی پسکے پا ہر اتوگا چی چا دا اللہ دے کلام سر او دا قرآن سر تعلق جوڑ کر دا انسان دا اللہ پا دربار کے لئے خوخ دے دا اللہ تا دیر محبوب دے دا اللہ تا دیر نز دے دے اللہ رکھا ہسی کن دار کے بلے وی بس آسے مصیبت دے جوڑ پرے دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی دو قسم خلق زما پہ امت کے بہترین مخلوق پہ دا زما وینانے دے پاک پیغمبر وینانے اشراف امتی حملت القرآن و اصحاب اللیل دو قسم مخلوق زما پہ امت کے دو قسم بندگان دا اللہ تلے خوخ دی اور پیغمبر علیہ السلام مبارک و تشریفانان وی دی من خدق شریف دیتا واو چی ارچا تخان دی شریف دیتا واو چی خلق سر غم خادی کئی شریف دیتا واو چی اخلاقی خی دا ہم ٹھیک تا خسرے دی تو حضور پاک مبارک شریف دوڑا لیتا وی دی حملت القرآن اغا خلق کی داغی پسینو کی دا اللہ کتاب پروتی او دیم اصحاب اللیل کی رشپے فاسی او خپل رب تا سلگو سلگو جاری دا جو ڈلے دا نبی علیہ السلام مبارک دا وینا مطابق شریفانان دی عزت من دی دا اللہ پا نزبان دی نو قرآن حکیم یا دول یا دا قرآن حکیم پا نازرز دا کول یا دا قرآن حکیم تلاوت کول قسم دے دا دا اللہ دا خوشالو لی رلوی ذریعنا پدے لوی پروردگار دے زیاد خوشالے گی خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا قرآن حکیم تلاوت بکو دا سی بنوا چی پاغی قرآن نازل شو تلاوت بے نکو پا مکہ مکرمہ کی تی حضور پاک مبارک لا حجرت مو کوئے طول اشپب ولارو دا قرآن تلاوت بے کو اللہ تب جلل عائشہ بی بی فرمائی وی دا سی بے جلل ولجوفه عزیز کا عزیز المرجلے
ویدی سینی مبارک نبیدا سے آواز راتل کا کٹوے چی خوٹکی گیا وغا خوٹکار کئی او دمر اگد قیام بیکو ولار دو چی حتی تورمت قدماه دا خی مبارکی بے پل سیده دی کل بے پزور تلاوت کو دا مکی مشرکان برات للو تلاوت بے ورے دو نبی علیہ السلام مبارک یوزل دا شپید قرآن حکیم تلاوت کو دا مکی دری کافران اتا آغا وقت غٹ غٹ کافران یو ابو جہل یو اخنس ابن شریق یو ابو سفیان دا آغا وقت ابو سفیان رضی اللہ عنہ مسلمان شوینو دا دری کافران دیر آغلی دی دا پیغمبر علیہ السلام قرآن آوری شپد یو یو زی والار دی بل بل زی والار دی بل بل زی والار دی که دا سحر رنو لگی دلا دا دری والا را روان شو نو اتفاقاً یو بل سر پلا رکی ملو شو یو دا یو نتا پوس که ایچ سبی کول بل بل تاوی تاس کول بل بل تاوی تاس کول او پا یو بل پوی شو ابو جهل ورطوی چه دا سکار دی چه خبر اخکارا دا من خرالو دا دی الک قرآن مواری دا خو گره پام کروه چه آینده دا پارا با نرازه نبا تاسو رازه و نبا زرازه که دا مکی دی خلق و تپتاو لگه دلا چه دوی زید شپی دا قرآن وری گره دا طول با مسلمانان شی نن نزمون وعده دا یو بلسل چه بیا با نرازه چه دی واپس گرون تلار لو رست تیر شو بیا ماس خوتن شو نو دا هر یو پزرکی دا نبی علیہ السلام دا اغا مبارک تلاوت اغا جذبہ پیدا شو چی دا بغورو اخیر قرآن وہ بچا دا اللہ کتاب دا دا حضور پاک مبارک دا جبن وی لکی گی نو چی دا اللہ خبری وی او پا کم خکولی پیغمبر اللہ نازل کرو دا غی مبارک دا جبن وی لکی گی قسم پا اللہ چی پا غی کی بسم رخوند یو سری براتر پخوا زمون پا دی علاقه که با مون ما شمانو ما تا لگ لگیات شی تا دی غرون نبا دا حکیمان را تلل گولی بے غاره کرو او پا دی کسو که با گرده دل خلق و لبی دا یونانی دارو ورکو تک نسته مسته بے جوڑه کلی گرده دون که حکیم دارنگی پا مکم و کرمه که ما یو سره را تا اغا بزان سرت خپل بیگو یا سامان گرزو او خلق بو تراغون شو کال کی او زل دو براتو دا خلق علاج بے کرو گسا پا گسا بگر دے دا دا غا کم دا ورکی چه حضور پاک مبارک دا نبوت دا وکا دا حکیم صاحب را گئے چرا گئے خلق خبر شو چه حکیم صاحب را گئے وینو خلق و لخ پل مریضان را وستن نو دا توق دا وجه نچاور تا نبی علیہ السلام او خو یرا وی ممکن دا عبداللہ یو سڑو دا غی او غی پیدا شوی دی دا عبدالمطلب نسے دی او عیاذن باللہ دا غا دماغو کے نقصان دے دیر خکورنے دا دیر خالق دے و دماغو دنگلی دی نو کدا غی علاج دیو کنو خباو کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک دا بیت اللہ خوا کے ناسو چی دیر آگے خلقم ورطفہ تماشو ویروار زر آگلیم تی بیمار ایز بست علاجو کن حضور پاک مبارک کو پوشو چی دا دیم دمکی دے کافروں ظالمانو لمسو لده او پا می ده بیماره غلط الزام لگو لده زو بس تیلا جو کم روارت تک تاک بش او را ده دیرو لیوانو علاجو نمی کلی ده دفلان کی می کلی ده فلان کی می کلی ده او تخو ده دیر خیک و رنه سر تعلق لره نا اللہ با ده بلکل جو کی مان علاجو کی حضور پاک مبارک ورطا مسکیش دیرو خیار و اللہ زل جلال دیرو لوی پویا ورکڑی ورکڑی وی کاکا جی مریض نبلاول دا مرض معلوماتو کی تشخیص باوکے لاغی نپس بیلاج کے اسے کسو چاہتا ہوئی کہ تب ادھو دے والا تب گولے ورکی اندھو خیار نہیں لاول تا معلوماتو کا تب مختلف قسمو نبی قابل حکیم قابل طبیب قابل ڈاکٹر دے تا ہوئی کہ دا مریض مرض لاول معلوم کی او داغی نپس ورطا علاج شروع کی نبی علیہ السلام مبارک ورطا فرمائی کہ تخل آول زمان دا بیماری معلومہ کا چه زمان کم بیماری دا غیلاج بمالاو کی وی دیر خدر وارتا تستکلیف تے
بیت چې دی خلق را ولېګل او د کم مرض دا وجنه دوی ما تاسو کلی وانی وای څوک وی جادو په شوه دی کوړه په شوه دا څوک سوي څوک سوي نو زه دا هغه بیماری دا ول اورم نو کوا کای راغه مرض وی او تاسو ر علاج ما لو کو ک بیماری نه ویس دس دا وجه تا تدویرا وای وی دا زه یو څو خبرې کو دا خبر دا وجه دی ما ته لیوانی وای آیا ذن بالله ویته دا ما خبرې واو نو نبی علیہ السلام مبارک و تعالی مستونه خطبه شروع کړه الحمدللہ نحمده و نستعینه و نستغفره نو اما بعد تورسید اچھا اما بعد تورسید نو راکیم سے برطویت پر عرب بیا ہوا آیا نو حضور پاک مبارک بیا وطا الحمدللہ نحمده و نستعینه و نستغفره دا شروع نو چھا اما بعد تورسید ور پسید قرآن آیات سے ویتا بیا ہوا آیا نو عرب سرنا بیا ہوا آیا نو بیا ورطلا خطبہ شروع لکھ چه اما بعد تورا سید بس ویرو عرستا پا مرس پیشو ما تستا بیماری معلوم شوا با تک چه سوی و خلق در تسوی حقیقت را با دوازی حشو ستا مقصد سده ویداشتا ما خطبه چه تاوری در دغمی مقصد ده دیکی دا اشهدو ان لا اله الا اللہ واشهدو ان محمدا عبده و رسوله ازا گوی کم شادت پر کم چه اللہ یود شرک نلری او دا دی خبر گوی کو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ کل رسول آیو عظیم بندہ دے دا خبری کم دیرا سر جگڑے کی سوکرا تلیوانے ہوئی سوکوی جادو در باندے شوئے دے سوکوی یو سوئے سوکوی بل سوئے ویروارا بس غلشا زپا طول دنیا گر دے دے انچہ سمرہ دماغ وستے دا دیرو خلقوی لاجونے ممکلی دے لیوانی انچہ پچا پیریان دی پچا جادو دی کوڑی دی دیرا لوے تجربہ میں دا تاکہ اس قسم فرق و غلطی نشتا تو ٹک ٹاک و جوڑ جانے نہ بیمارے نہ دربائیں دا بیمارے سا سرشتا او تماتا اغا پیغمبر خکاری چکم دا آخر زمانے پیغمبر دا دے وجہ دا خلق سا خلاف کئی ما تا دا خپل دا پیغمبرے چس نخ دا شابا ما تا شہادت کلیمہ را تا خایا زد مر گرے کے گا نبی علیہ السلام مبارک و تا دا شہادت دا دوار کلیمے ہوئے اغا کیم خدا پاک اغا وقت مسلمان اقام ته چې ورغه وی دا جادو جوړ در باندې سره کاتب سي وی نه خدای ته وګوره دا رښتینی پیغمبر دی دا اخر زمانه پیغمبر چې نور پیغمبرانو دا کوم پیغمبر متعلق پیشن گویا کړی دا ما پیغمبر نو دا حضور پاک مبارک جبه کې تاثیر به قسم دی ګور یو ځل د مدینه مکی مکرمه دا غد غد سرداران راغون شو عتبه او شیبه ابو جهل او دا ټول دا بیت اللہ خواہ کے نبی علیہ السلام مبارک ناستو نو دیوی چیرہ دے لکھ سر با منسکو یو یو دد و کسان دے پا دین کے داخلی گی عطبہ وی زورزم وی زورت نصیت کو چراغ نبی علیہ السلام مبارک سر خواہ کے ادرے دے پاکی مشر سپین گرے سردار دا بیت اللہ خواہ کے حضور پاک مبارک ناستو یرہ روارو استاد یا قوم جرہ لے گئے لوی تفریقہ دے پر قوم کی پیدا کرے او تو میرا بانیو کا خپل دین کے دے سیکا و خدا خلق مچے رہا زمان خدایان مچے رہا دا تسکے نبی علیہ السلام مبارک کرتا ہے دوتے کی دا قرآن حکیم ہوئی فقل انظرتکم سائقتا مست سائقت عاد و سمون با اغی عذاب نبی تاسو یرو کم عذاب کی رب العالمین پا سمودیان و پا عادیان رہ لے گلے وچی نبی علیہ السلام او فرمائل چی دا اغی عذاب نتاسو یارو کم عذاب چی پا عادیانو سمودیانو خوچی سمود لفظ دا نبی علیہ السلام مبارک رو رسیب اتباو تا بخلالات کی خود بس را رچب راغش پل قوم دا قوم ارتی کا کاجی ولی وی قسم دی چی رشتونی پیغمبر ما هر قسم کلام او ری دلی دی دن چی میرا تم دو تکی او ری دل قسم دی کدا دی انسان کلام کی دیش وی دا پخلی دی ولی لاست ولی کی خود وی او ری دل چی دا دا عادیان نمی واغش او دا سمودیان واغش از تینا دا مکی دا قریش و تکی و پسی و نوی او کده وی تبا کی گو غر کی گو نو دا حضور پاک مبارک و دا خو پا اقلم تتاسو سو چکے چی کم شخصیت اللہ دا قرآن دا نازلی دو دا پارا منتخب کن
چې دا غا آواز بخپل نو دا چا آواز بخپل نو دا درې واره کافر لا وځو چې ماسپتن شو دا ار یو کله کې خار خراغ چې بیا ورځم د حضور پاک مبارک تلاوت او یو عزت به ورشم دا نور جن راځي وعده کړی بل ویل دا ورځم دا نور جن راځي قسمونه هم کړی رالل ماسپتن بیا یو یو ځای یو بل بل ځای باندې کې درېږي نبی علیہ السلام مبارک هغه ته قرآن حکیم تلاوت شروع سحر بس کړی چې بس کړی نو خلک دې درې واړه خواره شو نو بیا یو بل سره په لاره کې میلو شو یو یو ملامته کوي بل بل چې موږ خو بیګا وعده کړو چې نه به راځو ولې راغلی یو بل ته وایي بس ته م راغلی بل وایي ته ولې راغلی نو ته ولې راغلی وایي زه بس دې ځل نه خو موږ بیا غلطي وکړه خو آینده له منه راځو په درېمه شپه چې کله ماسپتن شو نو بیا پله خاره خولګي اخر آواز بچه بیا راغلی بیا د حضور پاک مبارک تلاوت ټوله شپه وه چې سحر رڼا ولګېده خواره شو بیا یو بل له مخې لولی بیا یو بل ملامت راکول یو به یو ته ته م راغلی بل به ته ولې راغلی نو ته ولې راغلی چې سبا شو د اخنس بن قریش اخنس کې نو دې پکې راغاو سپین ګیري دې راغې او لاول ورغې بو جهل هلک وي درې ورځې مونږ دې هلک دا کلام وورې رښتیا وایه دا سین کلام دی ابو جهل ورته وایي قسم په لات او په عزه او په منات په خپلو خدایانو یې قسم وکړم بالکل رښتینې خبره ده دا هلک رښتینې پیغمبر دی او دا قرآن بالکل دا الله کتاب دی ابو جهل ایمان پرې ولې نه راوړو ویښه دا یتیم خدای پاک پیغمبر کا سردار زوم او نبوت دل ورک مشر زین دا جرگو مشری زکو اس دا سے باز خلق کی دا بغض و حسدی یو کشر علک خدای حافظ تا یا خدای ولا علم ورک اگر نور ورطا غصہ و قارکی کی تدا ہوئے مشر زین جرگی زکو مرکی دا خلق زکو خلق مال رازی پیغمبری دا تمیلو شو وی خلق صدق پلی مشرح تعصب پا مخاغش دی راغ ابو سفیان ابو سفیان تا دریش پیدا قرآن و ردا سنگ دی ای رشتون بلکر دکی شک نشتا رشتون پیغمبر دی وی ایمان پی ولی نروی چه مخنس ایمان غد بنک ولی دی دا ابو سفیان دا بنو میو دا قبیلی نا او نبی علیہ السلام دا بنو حاشم قبیلی وی ارس دا بنو حاشم شو دا زمزم دا بو خدمت دوی کئی دا ملمنو خدمت دوی کئی دا بیت اللہ دوی کئی دا پیغمبری خدا دوی لا ورکلا نمان گر تعصب ہو کر نو قرآن حکیم دا اللہ ذو الجلال در رشتی نی کلام نی قسم دا طول ایمانی ترنن پورے دا نبی علیہ السلام دا زمانی نوالا ترنن پورے چا دا قرآن حکیم دا یو آیات مثال جو نکر دا چلنج چلنج ان کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين